سلام سپام په خير اما چې ته خرخلاست په افغانستان کې د ورستی بدلون څو ورسته هر کله د افغانستان د روغتي سکتور د لمنسټلو خبره د شبو پر با سر باندې مطرح کیږي نړیوالو بنسټونو هر کله خبرداري ورکړي چې په افغانستان کې د بیوزلې سره هم مهاله بیا د افغانستان روغتي سکتور هم لستونځو سره مخامخ دی د افغانستان روغتي سکتور سره د نړیوالو بنسټونو مرستې کاچهم د تیرو شلو کالینو تخاورسته کوم ولا موندلې او افغانستان په اوسنی وخت کې بیا نړیوالو مرسته هم اړتیا منده د رختیا وزارت راغلی تر څو پوري دلته د رختیا وزارت د بر برنامه د روغتې سکتور د لمنځتلو یا لمنځتلو د نړیوالو مرستو چې د بنسټ سره ترکمې کچ پوری دي د روغتونونو وضعیت او همدارنګه خلکو ته د خدماتو د کچ پټळाوباني بحث وکړو په باس کرا سره دوامه روغتا وزارت مسلکي مرستال عبدالباري عمر را سره دي دی. منصب ډیره زیاته مننه چ وخت مرا کړی دي باس بلديرا په خپل کړو افغانستان کې د وروستي بدلون څهورسته هر کله یو خبر پردی کېږي چې د افغانستان روغتي سکتور د لمنځتلو په حال کې رې اموږ په احتیام د روغتي سکتور د لمنځتلو په حال کې دی مینه بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه وکړې ته تاسو او تاسو تلویزیون ټولو محترم کارکونکو او ولیدونکو ته ورانده کوم دا خبرې ریښتیا هم پر اسنوي کې ډېری خت او پورتکیږي خو راځي چې یو څه حقیقت ووایو او خلکو ته وضاحت ورانده کوم هر هغه سیستم چې هغه پایدار یا اسسټेनेبل نه وي جوړ شوی تب ان هغه له تغیراتو سره منځځي کله منځلال نشي په هغه کې خامخاستونځي <سؤال> او ننګونې رامنست کی نو د افغانستان روغتيایي وضعیت په اوس وخت کې یقینا سه کله یو خو اورته وګورو تشویش وړد او له بل اړخه کورتو وګورو به ډیر تشویش وړ نه و کوم څه وضاحت ورکم او څو ډوار خنندې تشویش بلونه بله لتشويش ور پدې وجدا سه مکتدا سه یو رختيائي نظام په میراث نه درپاتې چې هغه دي سټېنيبل او اڪسيسبل یعنی یو پایدار رختيائي نظام چې هغه دي په داخلي مالي منابعو پورې تړلي وي او په هغه کې دي بنسټیز کارونه شوی وي او همدارنګه له داخلي منابعو څخه غټ غټه خستل شوی شو وي دا یو نظام مکتف میراث نه نه پاتې د موږ له تاکسر سان مکتداس یو روغتیایی سیستم په پا میراث پاته ده چې اتیا بلکې پنځاتیا سلنه د دغه برخې اكمال او تمویل په خارجي اړخ پورې تړل شوی پاتې شوی یعنی ده یعنی ک دلته خارجي ډونران مرستندوی ټولنې تمویلونکي نړیوال بانک او د اروپا ټولنه او د نړیوال نور سازمانونه مرستي وکړي دغه سیستم بر وانه وي ک دوی مرستي ودروي دا سیستم بل نه غوونو سره مخ کیږي دغه نظام دغه سیستم په دغه شکل جوړ کړی خو مثالونه تاسو وینئ چې هغه د صحتمندۍ پروژو چې 2301 د شختي مراکز پورې تړلې یعنی کومه په مجموعي ډول سره حساب کومه د 309 شختي مراکز لرو چې صرف لدوه څخه 2301 د صحتمندۍ پورې تړاولې نو د صحتمندۍ پوره اكمال نړیوال بانک په غاړه اخستی وو دی هغوی دلت تعهدات ول دلتجمنوي هاغه مرسته چې هغه د دنیا خلکو افغانانو سره کولې نړیوال بانک لوري دلته هغه مصرفې دی په دغه خبرخه کې او برخه البته زموږ لرتاک سره سم نړیوال بانک په خپل تعهدونه درېد او د رښتیا برخه دی امریکا په اشاره باندې سیاسي وګرزوله او دلته مرسته بند کړي نو ته بندلته مشکلات یتي کی ته بنده به تشویش و خبروي رازم د تورتنوري پروژې د لکې کورونا پروژه د هم نړیوال بانک پلاس کیو نو ني تشویشور مګ زه که دا خبره کوم چې طرحغه پوره چې مګ یو داس سیستم نی ایجاد کړي چې هغه دی پایدار وي طرحغه پوره چې مګ یو داس سیستم ته کار نوي کړي چې هغه دی په داخلي منابعو باندې ولاړ وي او په داخلي منابعو لري غته مليږي طرحغه وخت به بالکل د رښتیا برخې د تشويش وروي او دا چې د تشويش ورن نه دویمه خبره هغه دا, دا چې مګ الحمدلله متحد یو مګ ل خپل وطن سره مګ ل خپل خلکو سره بې کچه بیسار مينلره مونک شپاوراس کوشش کو چې دغه ټولو ننګونو ته د حل لار پیدا کړو مونږ کوشش روان ده چې ورستر بل الحمدلله ترقي په حالت کې د پرمختګ په حالت کې که څه هم هغه له خارجي ډونورانو سره ناشته دي که هغه له بهرنوي سازمانونو سره مجالس دي که هغه دلته داخلي منابعو څخه استفاده ده که هغه د روغتيایي سیستم وسهات ده که هغه د معیار لپاره کار کول دي خپل خلکو ته قناعت ورکول دي او خپل ولس ډډ کول دي دا هغه څه دي چې بیا مخت او زمونګو لسته یو امید را به چې کېدای شي یو وخت یو وخت یا, یا شپګمېستي ورسته یا کال ورسته موږ به داس یو روغتیای سیستم مولرو چې تر ډېر حد بلستونځو خالي وي او په خپل داخلي منابعو به ولاړ شي په دې مسالې د نړیواله کمیټې په خپل تازه او پرورستیرو پرګو باندې اشاره وکړه چې د افغانستان نوې سلنه روغتونینو بیا بسکیه کوضیات عامه ډول دومره پیدا کړی دا خبر خو ما مخکې هم وځی کړل دا یو معلوم او سرګند حقیقت ده هاغه خبره چې په خارجي تمویلونکو پوره تړلې دي اغنن هم خطر سره مخ دي نو نه هم سر نوښنه ده معلوم او کپه دغه شکل بندې پاتې سي نور به هم له خطر سره مخ شي دا یو څرګند حقیقت ده زکه چې دلته د دې کار لپاره د دوغو روختونو نو د دوغو مراکزو د چلوولو په خاطر باندې د ډاکټر صاحبانو د معاشاتو لپاره د دوی د اډمين کاست او نور مساریفات په خاطر تلته په وزارت مالیه کې بودیجه نسته نه بودیجه ورته تخصیص ویده نه د داخلي منابعو څخه مخ کې تمویلې ده نو په وخت سي بودیجه ورته شتون نه لري او مالی امکانات هم کمزوري وي او په داس یو حالت کې چې امریکایانو هم تقریبا 1.7 میلیارډ د ډالر د افغانانو هغه څنګه کلکړي وي او داخلي بانکونو د دې تیر نظام د یو شمېر رهبرانو او خلانو چور شوی وي نو مګ بچنګ وکولای شو چې هاغه برخه چې تیر نظام په دینه د توانیدلې چې وی چلو وی چې هغوی ته په میلیارډونو ډالر راتلل هغوی سرمالي امکانات تر هر چا تر هر وخت ډیر موجود وو هغوی ونټ وانیدل چې دغه برخه پایدار او ساتي د افغانستان له داخلي منابع او څخه د افغانستان له ملي بودیجې څخه اكمال کړي نظمک نظام چې یو نووي نظام د ولودمرنن غوونو سره مخیو څنګه بو کول <سؤال> شو د خو تر جن حقیقت خوغه رختونه چې بیا پنړایوالو بنسټونو پرې تړاو درلوده هغوی بودیجه ورکوله د هغوی سرنوشت کېږي دغه غو سر نویش کچیر ته دوی بودی جو ورنکی کچیر ته دوی مرستو نه کی نو دلته کې دیس یو احتمالي بشری نورین رمانس ته چپړه به په دوی پخاړي دوی به به پنړی والا سطحه بندي جواب وین کې دوی زکه چې تا دلته تعهدات درلودل بل د روختیا برخه ول سیاسي شي د روختیا برخه له سیاست سره کوم تړاو مو پتیرشل کله مبارزه کې مخ په هم د صحت په برخه کې کار کو مو د اي سي ار سي له مشرانو سره په مختلفو صحو کې لیدل کېده چې د دوی ته زمينه برابره کړې ده، هغه مشران چې هغه خارجيانو لکه ګابريل او پاسکال دي توورته تا دوی نور مشران توماسر مپ مزار کې مجلس کړي، جډ دبليو چو دی یونیسف مشران، د نورو لوی سازمانونو مشران ایمرجنسي او ام اس اف نو آیاب هغه ورکه چې تر تمک ده برخه سیاسي ګڼلې، د دوی سره ولی مګناسته کول دوی هم خارجي اتباو په مذهبي لحاظ لمک سره دوی جداو، په اقدیوی لحاظ دوی لمک نه جداو، په فکري لحاظ دوی لمک جداو مګ ویل دوی سره مجلس کول ویل مې دوی ته هر کله ویل ایلات دا وس مګ مخ کې هم دا ثابت کړی چې د رښتیا برخه او غیر سیاسي برخه دا او دا به غیر سیاسي پاتش او اوس موږ هم دا ثبوت تر سوولې ترګند دلیل داد دا چې په تیر نظام کې د تیر نظام ک هغه په اصطلاح اردو او ک هغه په اصطلاح امنیت او ک هغه پولیسو ک هغه د هر ارګان خلګو کبه د جګړې په ډګر کې د دوی جسدونه پاتې کېدل کبه د دوی زخمیان پاتې کېدل زمونږ صحیح ټیمونو په ډګر خډول سره د دوی انتقال کاو او په ډګر خډول سره د دوی ټپيان او درملنه کوله تاسو باور وکئ چې ما داس یو وزهت هم لیدلې چې د اردو یو ټپی مالیدلې او مجاهد ورته منس پینکړې په خلی کې ورتور کی دا هغه څه دي چې موږ په دې په یوګو چې د یو غیر سیاسي وزهت په عادل حاکم شې د رښتیا په برخه کې خو بلعکس زمونږ زخمیان زموکتپیان هغه به چې جګړې په ډګر کې پاتې شول دوی په ټنګونو پورې کش کول حتی دا سم شې وې چې ګرم تیل دوی په سر باندې ورچ پکول حتی د بدن اعضاء وترکټ شې وترپری شې نو دا هغه حالت ده چې دیت نړيوال خپل اجمن نه دی پاتې شوی هغه شوارونه او هغه منشور او قانون چې دوی افغانستان ته لزان سره راوړي او دې هغه په اساس باندې دلته خلکو طويل چې موږ غیر سیاسي دلایو موږ د امریکا निजामي برخې سره تړاون نه لرو موږ د اروپا ل निजामي برخې سره تړاون نه لرو خو خپل کار کې موږ بشردوستانه خدمات دلته ترسره کوو بشردوستانه مرستي کوو نن هماره بشردوستانه خلک چې دلته د بشرد حقوقو نare غږوله من هوغي هغه د خیر په غونډې ناشته افغانان پیوبد وضعیت کې د افغانانو ناروغان پیوبد حالت کې هغه رښتونو چې دښمنه درلوده چې د اكمالوي هغه پیوبد حالت کې او دوی دغه برخه سیاسي ګرځولې د امریکا اشاره ته پتام دي چاغه اشاره یعنی په دې تم پتام شو کنه واله لوري مرسته تر سره نشي مونږ نو ورين خوته زو ا مونږ دوی ته لاستر زني ناس نه یو په دوی باندې غک کو چې تاسو تاسو دغه کړنې د ملګرو ملتونو د قوانینو د نړیوالو صحیح قوانینو او نړیوالو منشورونو او لا یحو خلاف کاردا افغانان یو بشر دا یو غیر سیاسي ټولنه دا د پتاسي باندې حق لري او دلته افغانستان د ملګرو ملتونو یو غړی هیواد دی د اس دي جي د اهداف مطابق دی پتاسي حق لري د زریزه د اهداف مطابق دی پتاسي حق لري کومه هرې خوا ته نظر وکوه په نړیواله قوانینو ته کومه مخ واړو د یو ټولنه دا یو ټولنه په هوغو بشري سازمانونو چریغوي کار د غدجدي بمرست کوي دا موږ دوی ته سوال او زارې نکوه خيارات نه غوړل د دوی حق د افغانانو د افغانانو په نن دوی پیسې راټول کړي د افغانانو په دوی نن دوی چنده کړي د باید افغانانو تورسي کې د خلکو ور... حق ورکول ورک سي خو بیا هم لكن مخکمه اشاره ورته کړل موږ لاس ترزنی نه یو ناس مخبل کوششونه روان کړي دي مو کوشش کو چې بدري لارې ورته پیدا کو مو کوشش کو چې نور تمیلونکو ورته پیدا کو مو کوشش کو چې خپل داخلي منابعو څخه استفاده وکړو ترڅو دغه برخه فعال اوساتو مشکل ده په څه کې ده ګوري د صنعت موزونه ده د دې اقتصاد موزونه ده د فوج موزونه ده د پولیس موزونه ده خیر و میاش کو ځنډیږي ون پروا به ونکړي کدا چې یو څه گوای ن د د روغتیه موجوده د روغتیه برخه ده انیم رسته تزرورات لري مونږ یو ناروخت نه شو ویل چې ته مې انتظار وکه مونږ یو مسدوم ته نه شو ویل یو مجروح ته نه شو ویل چې ته مې انتظار وکه اغه له ما څخه انیم رسته غواړي اغه له ما څخه انی پر وخت کو مکوړي نو له همدې عمله دغه برخه چې ډیر لستونډ سر مخ شوې ده ولته همداده چې دلته انیم رسته ضرورت له بل اړخه حغه تمې لوونکې چې دلته ته ته حدود درلودل هوږي د برخې سياسي ګرځولې یعنی موین صاحب د نړیوالو لوري چې ملاته دې کې د حغاوس ترصفه کچ پرارسته لدی تر سره وګوره پرينه پر دیخ پروي چې افغانستان د روختي سپور سقوط تزي تاسو منې وسره د غرا پورنی زه دوه خبرې کوم یو خبره دا ده چې ک نړیوال بانک موږ ته جواب راکړې په څنګه کبیرته د ملګرو ملتونو د ایمرجنسي څنګه مخ سره پدې کې مرسته کړې د صحتمنۍ پروژې ته دوی پانډ مختص کړې ده او د یونیسف او ډبلیو چولارې دغه پروژه وسروانه ساتل سه مختزي کارونه ورستر بل تراب دي چې دوه طرف ته روان دي او په دې برخه کې موږ له دوی څخه مننه کوو همدارنګه وللس لوی تخصصي ډوختونونه د هواد په کچې کوم روختونونه دي تقریبا ټولنه البته وللس روختونونه د سرسلیب د نړیوالې کمیټې لاره څخه دغه حغی اكمال او تمویل تر سره کیږي حغی واده کړی دا استاد ته زکارونه شروع شوې دي دغه څه بدلی لارې مونږه پیدا کړی دي او کار روان دوی ده خو په مجموع کې دا بس نه شي کولای په ته شریدوی اعلان په حق لاندې کچیر ته مونږه بدلی لارې پیدا کو کچیر ته موږ په دې ووتونی ګو چې دوی دغه نیمګړتیاوي چې موږ ته دوی پرې شي نو دوی نه په میراث را پات دي د ته د دي حل لارې پیدا کو بیا ان شاء الله موږ بشري نه اورين نه شو د خېدل خو که احيانا مونگ... دوي ملاتړ و نه کړي که احيانا دوي ملاتړ و نه کړي او که احيانا موږم په دیونتواني کوچدل ته بدلی لارې اورته پیدا کو دا به یو څرګند حقیقت ده چې موږ به یو بشري نه اورين تر د کورونیا وایډو څخمو څمر کولې شي د روغتئی sektor لپاره کار وکړو ترې خپل کورونیا وایډو پر بند ساتپانی موږ کولی شو د روغتئی sektor په خوده ګورې تاسو فکر وکړی تیر نظام سره لدی چې ډېری ډېره اېدات درلوده او ډېری بشري او انکشافي مرستي او تر رواني په ملياردونو ډالرو تراتللې نه لې مختلفو هيوادونو سره لدی سره کومکونو مرستي کېدل په هغه وخت کې هم دوی څلور سلنه د کلنۍ اېداتو د دوختیا دي برخې لپاره مختص کړي وو څلور بودیجه څلور فیصدو اوږي په دغه څلور فیصدو باندې ونې شوې کولای لدمره بشری مرست سره لدمره لوی کومکونو سره دوی نشوي کولای چې اقلن په تخصسره وختونو کې دی ناروخ یو ناروخت یا پاکټ پر استعمال غولې برابرې کړي تاسو وګورئ تیر کال دا غوښڅوک ثابتولای شي چې دلته په روختونو کې درمل موجود مو خوري دل دی وطن خلای مو غوډه خاورې بچانيو مو غوډه هواټ په ګوډ ګوډ کې ګرځېدلې دلته چې کوم خلګو سې دل کته هم د دوی تر بیرغ لاندې ژوند کوو خو بیا هم غمزمو ګولسته غمزمو خلګو غوویل مو سره پرابېتکه مو کتې معلومات راکول نو هغې له دومره ډېره بودیج سره په دې و نه توانېدل چې داخلي منابعو څخه پره پسم ډول استفادہ وکړي مخ په ډېر کم وخت کې نه شو کولای مخ کوشش روان کړی خدای یو مهاله پلان دا هر پلان وخت ته ضرورت لري مالي منابعو ته ضرورت لري بشري منابعو ته ضرورت لري زموږ هله او کوشش داده چې موږ په خپل خوود ريګو خدای چې دا به تومره وخت موږ غوښلي دا نه شو ویل یو مسله ده, ده, ده افغانان د به وځلې کشه هر کله تر خبرداري ورکړل شوی چې لوړیږي دی د هر ورځ په تیر دوه سره دا کاچ هم لوړیږي دولتي روغتونو ته د خلکو لري ورتاک کاچ هم په اندازه زیاتواله بیا پیدا کیږي ځکه خلک بیکاره شي دولتي روغتونو ته دي دولتي روغتونو وضعیت بیا څه ډول دی د دولتي روغتونو وضعیت لله الحمد هغه روغتونو نه چې د عامو ناروغانو لپاره دي تخصصي روغتونو نه دي کاغه معالجي روغتونو نه دي دغه در وضعیت اخلاص دي له پوخو ته اوس حالت ډیر سم سوید مخکي بدوانو پکې اوس موږ 15 په تسلن دوالرو کې دای شي چې د ای آر سی آر سیل سپورټ سره سلفي سره ته ورسیږي دغه سي مخکي بدلته تشخيصي ټیسټونه تر سره کېدل دا سي روختونون هم موږ لرو چې په هوغو کې سټيسکنو ایکس ري او ایم آر آی ماشینو نست خو په لاسي خراب شوی دي پرزې تر استل شوی ترڅو ټیسټ ناروغ دی باندې وکړي او ډاکټر ته وو غه اغه اغه اړوندو کسانو ته په کې فصدي راسي او په پلازمين پلازما قابل کېږي بلې هو بالکل ووس مناسبه نه دا چې زیدل ته پرسلوي کې هغه رسنيس کوم حتی موږ داسې وایس مسجونه دی واتس اپ مسیجونه پیدا کړي چې دوی ماموله سره کوي هغه ورته وای په یو سټېس کڼ 2000 افغاني در 1500 افغاني در کوم دوی ورته 2000 راک دا مسیجونه موږ لا تر لاسه کړي دي یعنی کتا سو په اول وخت کې په هوښپوکه چې موږ تازه کابل ته راغلو په هغه وخت کې تاسو د روختنونو وزیت لیدلې وي چې تیر نظام نه څنګه په میراث درا پاتيم په کوم ډول وو په کوم حالت کې دوی قرار درلود او و سوي ګوري کې دیش په خپل دې ستره تاسو خپل د مقایسې ډول سره فیصله کوي چې اوس حالات ډیر کشی خو یو شمیر د خلکو نه هم ګلرو چې هغه اوس هم حالات ټکني دي مشکلات پاکستان مونږه سلفي صدا بلکې اوی اف صدمنې توانی دي چې هغه پوره اكمال کو لکه د معتادینو رختونو دي د معتادینو په برخه کې لتهر نظام سره د ااینل سازمان یا ااینل ټولنې د کال 9 ملیون ډالر مرسته کوله چې په دآخره کلو کې هغوی هم د خپل مرستې کومه کړې و ووس موږ د دوه اته تیا رختنون لوپارې اكمال لاو دي اكمال او تمیل لپاره څوک نه لرو او بل طرف ته چې ګورو په هر اجازه کې د سرک په غاړه ترونی لاندې په په لختو کې په پا... رودونو کې په هر طرف چې ګورو متادین پراته دي د رینی میلیونه متادین مختلفه میراث را پاتدي اته اته روختيي مراکز د دوه لپاره جوړ شوی هغه هم بنسټیز کارنده کې شوی په دغه اته اته روختيي مراکز کې صرف ډېر روختيي مراکز هغه په خپلو تامرونو کې د نور 15 اته فکرایزونو کې دي مشکلات ډېر دي نو حل ته موږ اوسله مشکل سره مخ یو خو بیا الحمدلله الحمد موغو وکولای شو چې په 1358 کې تر روزو ورځات متعدین د دوی تداویو کو هم په فزیکی ډول او هم په فکری ډول مګ ډیر یو خن حساب د دوی لپاره برابر کړی دا مګ یو ډیر خطر خو ته جوړ کړی دا دیو معتاد درملنه صرف دانه د چي د دوا ورکه صرف دانه د چي دوه مشتي بندیکه دی ل فکر لري صاحبای دی دي ته ډیر تداوي کوي او د فکر د پوروان باندې ډیر کار وکړي نو په دې برخه کې متصکار کوي همدارنګ د کووډ 19 روښتونونه دي چې هغه ته ملون کوي مخ کې نړیوال بانک تر اوسه پورې سر نوښ نه معلوم بغیر له تلورو لایته نو څخه نو دا څه مشکلات تاسو ته شاید ونه وکړه چې دسی په روختونونو هم په پلازمین کې شته چې وسایل قصدا خراب شوی ترڅو بیرون کې مان نه وځي خو هغه کسان چې ماینه کوي هغه کسان چې خلق ورزيدې حقوقي تر کې حګام درخته سکتور کارکون کړي د حقوق وړاند تاسو څه کړي یو شمیر موږ منفک کړي دی لند موږ وکړي او په دې حق باندې موږ یو کمیټه هم ټاکلې ده چې تاسو خبري استه چې د روختیايي خدماتونو د 4 او ارزونی ملي کمیټه د کمیټې ته یودند دغه همس لپاره شوي چې دوی به د مفسد خلکو په پیدا کولو کې هم رسته کوي او حل تبدوي خپره چړنه کوي خپره ارزونه کوي موږ اوس هم په لیست کې یو شمیر اشخاص لرو خو چون موږ خو د هم روختیا وزارت یو موږ محکمانه یو چې چا باندې پریکړه صدره کوو موږ کاردا چې موږ بدوي نیسو او موږ به عدلی او قضایی ور قانونو تسپارلو دند به هم منفکېږي اوس مهم منفکېدی او شمیر دا چې دا خبره موږ ډیره نه درسنی زکړي د دې په خاطر چې دیو شخص دیو دی عزت او دیو دیو دی ابرو د ساتنې لپاره او دی فرد دی عزت د ساتنې په خاطر مداکار کړي کچې تر موږ دا خبره رسنیز کو چې موږ ته څنګه یو نظام په میراث پاتو او دلته چروانول چا او چا کوم شخص فلان ابن فلان څه کول لو دا به هو دوا له ډیره واضح سي چې دلته څنګه یو سیستم روانو په پټول کې په ولاتو نو او همدارنګ پلاسمین کې څومره رښتونو منګفال لرو ټول رښتونو منګفال دي زمو ليله الحمد رښتونو لټول فعال دي خو د فعالې دوه صرف معنا د نه د دروازه به خلاص هي هاغه ډاکټرونه چې هغه پنړیوال ډونران پورې تړاول لري نړیواله ته میله اونکو پورې تړاول لري خو دروازه مخلاص ساتلی منګ ډیر کوخه کړې ده منګ لغ خپل هوغ رنس په هانو روغتي پالانه هم نن نه کو چې تروسه پوری دوی د ماش سر نوښت چې دی هوغ ته ملوونکو پلاس کړه چې هوغ دلته رستې بندې کړي دي دوی وسم کار کوي پڅان کې موږ یو روغتون ته څه دوا لګلې بل روغتون ته څه تیل لګلې بل ته څه د غذات ترتیب کړي تاسې پنیم ګړي ډاول سره په هوغ روغتونونو کې کار روان ده خو داس نه شو ویلې چې هلته د هر ناروغ لکه څنګه چې مناسبه ده په شکلي درملنه وشي هغه سنکه هغه روختونونه چې مستقیما په موک پورې تړاول لري د هغې روختیا په وزارت رو پورې تړاول لري هغه ټول خلاص دي یا هم نه تړل شوی هغو ته پرا اكمال روان ده په هغو روختونونو کې وڅګنشي ویل چې دوا نشته دا چې وڅګنشي ویل چې په دولتي روختون کې دوا نشته دوا نه شته الحمدلله دي غذایی ټکو دي جمعنې ټکو یا انټرایزیشن لپاره هم موږ ترتیبات ورتنی ویل دي دا لړی لا دوام لري ده پلارو پرتوسیمو یا کلیوباندو کلی کی روغتیای کلینیکونه و دهغهول وضعیت خبر یا سې چې پکما زیات کړي پلارې پرتوسیمو کی اکثرا د صحت مندي دی, دی پروژه اړوند روغتیای مراکز قرار لدی چې هغه لیوسب سنټر څخه یعنی سب سنټر داسې یو روغتیای مرکز ته ویل شي چې په هغه کې یو نرس وي یو قابلیت وي او دوه وکسناتور وي دون پر پکې ګردان کار کوي لسب سنټر څخه راونه سه بیاټر فرعي روغتيای مرکز به تر اصلي روغتيای مرکز چې هغه تاسې سی وايي به 1100 سی پلس په هغه کې جراهم موجود وي نو دغه پوکل فاینټول کوټو ویل شو یا روغتيای مراکز ورته وی د په لرو پرتو چې موږ چې قرار لری د اکثر د صحتمن دي پروژې سره تر لیدي ووس دغه روغتونونو وزيادت خړه لکه چې ملګرو ملتونو 540 ملین ډالر د درې میاشتلو لپاره د دې پروژې لپاره خاص کړل او دی دبليو چو یونیسف لترفه دغه پروژه عملا پیل شو نووسه وزیت لله الحمد خده ترپخوي وزیت سمده دلته یو شمیر لوکل موسسات یا هغه داخلي موسسات چې هوغي تقریر دادونه ور کول شوې دي هوغي په دې برخه کې چې نیمګړتیا ویل لري او اكمال په سم ډول سره نكي او دی پروپوزل او قرار داد مطابق روغتيایي مراکز او تدرمل او جمانیتو کې نور اړوند وسایل نور وړي هوغي موږ پر روان قرار داد کې تور لیست اچو او هوغي نشي کولای چې دا پروژې بیا واخلیده پروژې به نور موسسات تور کول کی نو په همدې اساس باندې کوو چې کارونه نسبتاً حل تک روان دي خویا مساله خلک بي وځل دي خلک چنل لري هر کله وای چی د تاسو مندې شاید یوې مهمه راپورونه راسيږي چې خلکو راواد ده پیسې نه لري چې ډاکټر لوري ورتن وسور کول کیږي چې د درمل وخلی آیا دغه وضعیت چې موږ راسيږي دولتي روغتونونه دومره درمل لري چې خلکو ته ورکړي شي په دې برخه کې یو وضاحت پکار ده آیا په دې روښه کولای نو چې هم د خلکو درمل روغتونونو تر لاسه کول د دولت له ټولنو تر لاسه کولو کې بازار کې عکس تل دا مهمه موضوع دی دی د رسمي چړنې په اساس باندې د رسمي چړنې په اساس زموږ جمله د ناروغانو مساریف کلني مساریف هغه 2.1 میلیارد ډالر دا دی د نوې سروې ده 2.1 میلیارد ډالر دا په دغه 2.1 میلیارد ډالر کې ویا وسلنه مصرف خلق بخل کې خپل جبنه مصرف کې یعنی وو بیا سلنه خلک د خپل ناروغ تشخیص او درمان لپاره خپل پیسې وبندکی صرف د لطافتکیږي تقریبا وو ویش سلنه او وو ویش د پاتکیږي در ویش سلنه پاتکیږي چې هغه پروختيای مراکز کې دوی تسهیلات برابر شوی دا هغه سروې ده چې تیر نظام تر سره کړ او په تیر نظام کې دغه وجد حاکم زموکو کوشش درا چې موږ به د غو مسارپ چخلګي لخلل جبڅه کوي او لخلل ځان ته مسرب کوي په دوی باندې اقتصادي فشار وارد ديږي دي او د دوی کورنۍ او ټولنیز وضعیت سره خرابيږي نو موږ به کوخخ کوو چې د غ فیصدي 150 تا 260 ته همداسې په تدریج سره حتی لا 50 فیصد ورکات کوو خو بیا هم همغه خبره کاوه چې یو نووي نظام چله دوم رضایت وننګون سره مخوی او دلته لڅلو چلې حکاله جگړه تیری شوی او روستله چلورو چلې فتو چلو چلو کلون سف افغانانو تسوله راضی ارامي راضی یو واحد مرکزی نظام راضی هغه بڅنګ وکولای شي چې په لورو پینځو میاشت کې ټول استونز ته حل لار پیدا کی خو کچیر ته ووس دغه سروي وشی ووس په دغه ویاسلنه نوی ووس په ان شاء الله زب باور لرما چې دا به ووس 15 تالسنه ای په دې سره څه نه دی وایم راست نه لري خدا الحمدلله بالکل ولشي زکه مخ کې فساد موجود و دا څه هم شېدی دي ډېر د دي افسوس خبره ده مونږ روختون ته ورزو, تا ورزو. پر روختون کې د وانښت چې سٹاک ته ورزو پر سٹاک کې د واشت او ایکسپایر شوي د تاریخ تر شوی یعنی دلته یو تعهدنه مونږ روختون ته ورزو ناروختہ نقصاله بازار علي کل شوي زي به د وځ حکم هرات ته زو لانا حوضوی روختون کې موږ نه هویې قلم هاغه مهمه دوا چې ډیره مهمه دوا ده او هاغه رننګ ټم چې ورته وایي چې ډیره استعماليږي کنه یعنی بغیر له نورو د ویانو څخه هغه څه تقریبا کټول سره حساب کو تر 200 قلم پر رسید لا خوغه رننګ ټم چې کوم دی چې ډیره استعماليږي نه هویې قلم دوا هلته موجوده خو ناروغ بازار ده و راخست موکس ټاک تلاړو یو نیم سال کارتنه سیرومونه ایکسپایر و تاریخ یې تر شو یو خو ناروغ تلو بازار سیروم لیکل کید دا, دا ولې داخلك داسې په فصاحت کې ملوثه مختشيو دلته کنټرول وو دلته چارنو نو, نو. نو مخ په کوم منابع او څنګه وکولای شوي چې شو. موږ د فصېدي په احتمالي ډول زدا خبره درته کومه یعنی یو انظوريزه خبره ده چې داس ته کوم چړنه نه ده شوي حالت ته چګورو خلق ته چګورو نو په ډیرو کوم منابع او مخ څنګه وکولای شوي چې خلق ته نصراجي کو اله دغه چې دلته فصاحت نشته دلته شفافیت نه دلته څوک له چا نه رشوت نشي شخصسته دلته کټاکني کې ګم پر رشوت نه کی دلته سپلای د درملو کېږي م هغه په شفاف ډول کېږي دلته تبعیض دي شمال او جنوب او د فارسیوان او د پښتون او د تاجک او د هزارا او د ازبک نشته دلته ټول الحمدلله سره ورن یو موږ دې متحد یو چې ټول افغانان یو تند یو جدد او موږ دې وکور اعزایو دیو, دیو فامیل خلګیو پیو فامیل کې کې یو شخص زوري کې ټول فامیل سره زوري مخسر الحمدلله مګل مشرانو سره مګل کشرانو سره دغه احساس موجوده د په همدی اساس کچیرته مګ لګ واقعیت وایو ک مګ لګ وګرزو یو خو د خلکو تبلیغات تي یو خو هاغه غربي فکر چې نن هم په افغانستان کې د حقوقی پاتې شو نیشته او هاغه میډیا چې نن هم غرب ته کار کوي وګي هتل د کوشش کی, کی چې اسلامی امارت په تبلیغاتی جنگ مختبوزی او په مختلفو برخو کې په مختلفو د وګړو کې دوی منفی تبلیغاتو کې که حقیقت تور سو تاسو راځي لاړ بس جمهوریت رختون تاسو راځي د کندوز حوزه رختون تبلار سو راځي د پکتیا حوزه رختون تبلار سو راځي داسې په ولادت سو په د کابل کې بل رختون تا یو څونه روان براو بس یو څو ډاکټر صاحبان روان بس پختنه به تريو کو چې تاسو اړتیا وایي آیا په تیر نظام کې دلته دوا ډیره وک هو ډیره پتیر نظام کې دلته ناروغانو ته توجه ډېره وکوه ډېره موږ د شپې دو بجې مرزو موږ خوبونه نه کوو موږ لاستر زني ناس نه یو الحمدلله دی مونږه د وزارت ک مشرانو د کشران دز کش موږ ټول ټیم شپاو رسکار کوي کوشش کوي چې تر سوخ په خلکو ته په دغه خبره کې معیاري خدمات تر سره خلک رازي کو او دا خلک موږ حق لري خوله ته مسالته تاسو یې چره وکړه چې درمل پر وختونه کلرای خو والی بیا د روغتې سکتور د سقوط په اړه باندې راپورونه خبريږي او همدارنګ تاسو می شرور ته وکړه چې رمرسونه شي موږ نوورین تزو ما تاسو ته د لوختیا برخه په څو برخه تقسیم کړه هغه برخه چې په خارجي ډونرانو پورې تړاو لری وسم نو څه قدرت سره مخ ده او کې دای شي چې په دغه برخه کې بشري نوورین هم را ممستش او کوم رس ته ونشي کدل ته کومک ونه شي نو کې دای شي چې موږ یو به حل ته تلرسو هغه خبرخه چې د عامه روغتیا پورې تړاو لري په هغه خبرخه کې مکار کړي د دې کار معنا دا نه ده چې صرفې صد کار شوی سلسله نه کار شوی په مقایسه ویډول لته نظام نه ډیر کار شوی خو بیا هم دا بسره نشي کولای نړیوالو مرستو ته بشري مرستو ته او انکشافي مرستو ته اړتیا شته چې تر سودل تکار شي ککرونا باندې بحث وکومونسب د کرونا وضعیت اوس مهال چې ډول دی افغانستان کې عوامدارانګه دی اومیکرون باندې هم په نړیواله کچبانه ډیره د دی ویری خبر را موږ ته کړده تر کومې هواډون هم د افغانستان راسته لیدا افغانستان کې ورته څومره چمتواله بیان نیول شوی لاله الله الحمد تر دې د امیکرون کوم مثبت پیخه مخ سر سب شوی نه ده چې هغه اراض او علائم چې د امیکرون نوع یو ناروغي لرلې شي هغه د موږ پرختونونو کې کشف کړي خو بیا هم تکرار ونویم چې د کورونا د سپورت یا د غبرخه د اكمال او تمویل کار دی بانک جهاني په غاړو د ویدل التعهد درلو چې تر 2020 شم کاله بعد دغه برخه پوره اكمال کړي متأسفانا الفتح ورستا او د اسلامي امارات الحاکمیت او روس ته دوی خپل مرسته باندې کړی چې په دغه برخه کې موږ له مشکلاتو سره مخ یو موږ له ستونزو کډاونو سره مخ یو موږ خپل کوخخ شروع کړی ده څلور ولایتونه لکه ننګرهار او هرات او قندهار او هلمند اوی هم مستعمر ملګرو ملتونو یې وڅانګده او غوې دي د پوره اكمال په غاړه اخیستې حالت موږ مشکل الحمدلله وسنلرو هغه پینځو له ټولو ور دي چې په غوګه غزنی د کابل د لوګر د روزګان او بغلان په دۍ کې نوسف واده کړي چې موږ به دیو کم محدود وخت لپاره چې بده جوړ تلرو د کورونا د روغتیا د کوډونو نسیری وختونو نو ا اكمال وکاو خوب مجموع کې د ډېر لپاره یو کوي ډونر مګنلرو یو تملون کینلرو مګ کدل تر عمرون چپا په شدت سره داخله شي دیو احتمالي بشري نورین کېدای شي یو احتمال شته خوب یا هم مګ خپل لسته ډاډ هم ورکوي چې تاسو تشویش مکوئ تا سوبید ډیر فکر مونکې مګ تدابیر تر یو حد نیولې دی واکسین پروسه چې دی کو دی کورونا دی وایرس په مقابل کې یو خاوی قايده هغه پروسه م ډیره په شدت سره روانه ده په روزانه دی مګ په زرګون افغانستان معاف تر لاس کې دی دیغه مهلکه نه رغيب په مقابل کې او همدارنګه دی اکسیجن پلانټونه دی چې په تیر چپو کې هم از مګ هوا دوال چډیر وزه په شول په دغه برخه کې هغه دی اکسیجن نشټوالې یو چې د اکسیجن یو بالون با حتی په شلزر افغاني هم نه پیدا کړي نو زموږ کوخه خدارا چې موږ د اکسیجن فابریکه جوړې کو آ, یونسف سره موږ خبره کړي دا د افغانستان په خپل لبدي جبه باندې چې هغه له دوی سره پلاس کړه دوی په پا هوغو په یوه باندې دلته لست د اکسیجن پلانټونه یا لست فابریکې په مختلفو ولایتونو کې جوړوي چې ترڅو په د ضرورت پر وخت لډورو پابریکوت څخه اکسیجن تر لاسه شي او د کوینونوس روغتونو ته سپلای شي او همدارنګه ډبلیو چاو سره مخبري پیل کړي دي خو د رواني میاشتې ترپايه پورې به د اومیکرون تشخيصي کیټونه مخترحې غوي واده کړي چې رواني میاشتې ترپايه پورې به تاسو ته دغه کیټونه درورېږي نو مخ خپل تدابیر نیولې خو به هم دا بسره نشي کولای کوشش موده ده چې د تملون کې پیدا کوپ دې برخې کې زیاب پنړي وال بانک باندې کوم چته تاسو وله د خبرخه سیاسي ګرځولې او ولې موږ په دغه برخه کې افغانان سره هغه تعهدات تاسو په خپل کړي او تاسو باندې بیل کوم فشار څه خه بیل کوم خبرې څه تاسو په خپل منلې و چې تر 2020 تم کال پوري به موږ دغه برخه اكمال وو او د برن ساتو وو ستولنه هماغه ټولنه د افغانان هماغه افغانان دي ناروغان هماغه ناروغان دي ضرورتونه هماغه ضرورتونه دي خو تاسو په خپل تاسو په خداتو نه درې دی او په دې برخه کې مستونځ راځم نو انسه د کرونا واسهت باندې به هم تم پات شو څومره رقم موږ د برازیل ورو څومره کاسان د ورځې موږ په کرونا باندې په افغانستان کې خټکیږي پټول افغانستان کې ا په مشخص ډول داسې د نن ورځې ارقام را سره نشته پټول کې او دمره ویلې شم چې د اسلامي امارت الحاکمیت نرا وروسته تر دې دمه پوري موږ تقریبا 1600 مثبت پیکلر تر 1600 او البته کدن نو پرون او سره واچو کې د 1600 پرې ورسیږي په دې برخه کې تقریبا موږ تر شپږ نیم سو زیاتې فوتګانی لرو چې خلکو خپل ژوند د ديغې ناروغي له لاسه لا مل الله څوک کړ. خو بیا هم کچیر ته نور هوا دونه ته موږ فکر وکړو چې ډېر پر مختللې هوا دونه دی پیوړی اقتصادي نظام لري او ډېر امکانات په دې برخه کې لري. لله الحمد بیا هم موږ ډېر نه یوځپل شو په دې برخه کې او زه خپل هوا د ورته ډاډ ورکوم چې موږ متوجي موږ ډاډایو چموږ به د تاسو لپاره کار کوو او زغبل هوا دوا له ته یو بل ډیر مهم پیغام دا هم ورکوم چې دوی دي ډیر هراس او ترس هم نه کوي خپل تدابیر دی ونيسي زکه په تیبلی حاسره ترس یا ويره یا هراس انزایټي د په خپل بدن کې د اکسیجن ډیمانډ زیاتې ضرورت جاتي دي ځړه حرکت سره زیاتېږي نو لې وی خو د کورونا ناروغي اغه مهمه خبره چې ناروغ ډېر تر کړيږي هغه په برانچیلونو باندې یا د پسګو کې په هوایي کچوړو باندې حمله ده چې هغه غته تشنج او شخوالې ور کوي او نشکوي چې ناروغ په سم ډول سره اکسیجن تر لاسه کړي کله د دې په څنکې دلته تشویش زیات شي دلته انزایټي او فکر زیات شي نو د بدن ډیمانډ یا دی ضرورت نور هم اکسیجن ته زیاتیږي نو په خپل پلوه لوزان د مرکان د تغور سوالي ک تاسو فکر کړئ وي په خارجي هوا دونکو ډیر خلک لویر مړشل ډیرو خلکو د کورونا د دغه ناروغي حالت لري دوله یو ماイルド د بل مودریټ د بل سیویر یعنی کم متوسطه ناروغي او ډیره شدید ناروغي هغه خلک چې په ماイルド حالت کې وي یعنی په عادي حالت کې وي چې هغه په یوادی قرنټین سره کولای شوي چې دغه پروسه تېکړې وي او روغتي ترلاسه کړې وي خو په خارجي هوادونو کې په دغه حالت کې هم خلک مشول علت چې دوی ډیر زیات ويرېدل او دوی ډیر وهم چې دوی ډیر ترس او حراس کې واقع او حالت الريډي د د کورونا په وایرس باندې مبتلا او د بدن ډیمانډ د اکسیجن تر نور هم زیاتی د اکسیجن نشوي ترلاسه کولای نو نتیجه کې به خپل جون له لاس ورک خو د افغان ژپان نختون په پلازمینه کې د کورونا لپاره جنگل شوي روغتون وځي چې ډیرې راپورونه خبره شول تاسو باندې غوښه دي دی. کارکون کو رښتې پرسونل مودې ماشت نه ورک له خاطر باندې اعتراض وکړ ما شورته نه رسیدي د مرلو د نشټم له عمله اعتراض وکړ ویل چې اکسیجن په دغه رښتون کې کم دی خمراجکون کو تنه رسیدي چې برنامه ورته لري خبر به هم نړیوال د نراه ترجیږي دی افغان جاپان د رښتون په شمول اته دیش هاغه رښتې ای مراکز چې د کوید نون نس دي ناروغي درمل نه لپاره مختص شوی دی د ټول اكمال او تمیل نړیوال بانکاو نو دلته افغان جاپان د رختون لپاره موږ بده جن درلوده په دغه مالیه کې دغه لپاره یو ځانګړی کوډ نو چې دغه کوډ نه په استفاده موږ د دوی معاشات ور کړی وای موږ د دوی مساریف ور کړی وای خبرت په پړه بیت په هوغي واچول شي بیا هم موږ کوشش کړی دا چې درمل تر پیدا کو کوشش وکړي چې ډونر تر پیدا کو ووس د دوه میاشتو لپاره جپایګو دا ومنل چې جاپان جاپان دختون آ... اکمال بدوی تر سره کوي معاشات به هم د 2282 دو دو ورکی او پوراره اختیایي هرغه توکي چې هلته ضرورت ته به غیر لې شمر تشخيصات وکوسه هغه دبليو چوپ غاړه خستري نور به ټول پر پرډول سره اکمال یعنی موږ تشخيصي کټونه په افغان جاپان کلرو چې خلک مراجعه وکي خپل ټیسټ وکړي موږ دوه دولته تشخيصي کټونه دی یو په عموم کې ک راځي د سي عمومي بحث وک اولا مهمه خبره ده چې د کورونا تشخيص مهم دی چدغه ناروغ دی کورونا پناروغي اخته ده کنه په دې برخه کې موږ مشکل نه لرو په دې برخه کې موږ شپږیو څلورو نه لرو چې څورل شي فعال لابرټوارونه دي په شمول افغان جاپان نو دویم موضوع چې آیا د اومیکرون د ډیلټا د الفا د بيټا را د کوم نواده دغه غو لپاره موږ مشخص کیټ نه لرو نو وو سپیل حال چې کوم ټیسټونه کیږي د ډیلټا باندې موږ ثابتول شي په مومو کې کورونا ثابتول شو کا او میکرون هم مې مو کې ثابتول شو چې دغه ناروغ دی کورونا په وایرس باندې اخته ده خو ګولینې شو چې د اومیکرون دی ولینې او یو شېسته اومیکرون خپل ځان څخه اراض او علائم لري اومیکرون کې کېدې چې سړی زکام نوي اومیکرون کې کېدې چې یو سړی بدن ډیر شدید درد نلري اومیکرون کې کېدې چې یو سړی ستونې درد نلري هغه اراض او علائم چې ډلټا بنلري هغه د اومیکرون سره تفاوت لري مګ کولای شو چې هلته پی سي ار ټیسټ کله چې ډی کورونا مثبت راوځي او دلته مریض علائم اراضه عليام توګورو نو په دغه اساس باندې مګ یو احتمالي تشخيص کولای شو چې دا شي د اومیکرون وي خو د اومیکرون تشخيصي کې ټونه هم راسیږي او ډبلیو چول مګ سره واده کړي د ان شاء الله چې ډیر زبر راوسی د ماشونو ستونزه په هالي کې د روغتیاي پرسونل بلې هو د هم مګ سره ډبلیو چوم راسته کړي چې دی بل پی سي ار ماشورونه مګ تنور هم راکړي او اوس هم په دغه برخه کې الحمدلله موږ پر مختا کړی ده په دغه 135 میاشتو کې موږ د ریډي پی سي آر ماشینونه په مختلفو ولایتونو کې فعال کړي دي مخکې به دغه ولایتو سیمپلونه کابل تراليګل کېدل اوس په دغه ولایت کې د ټیسټر سره کی درختیای درختی پرسنل د ماشینو مسله د روختیای پرسنل د معاشاتو موضوع دوه برخه لري یو هاغه برخه ده چې په تیر کې دوی معاش نه ورکړي حتی از موږ لره تک ندري مې اشته مخ کې هم دوی معاشات نه لتر لاسه کړي مګ چې کابل تراغلی یو لديده څلور مې اشته مخ کې بلکې پنځم اشته کې هم دوی ماشهات نې تر لاسه کړی مګ داسې مثالونه لرول کډنورستان او سمنګان چې څوار لس مې اشته کې ګلوی ماشات نه دی اخیستي لودا په خپل خو په اسلامي مرټ نو را چول کې خو څه کوي ورته نو مګ به دوی باندې ګک پنړیوالو هوګ ډونرانو باندې چې تاسو د افغانانو په نوم پیسې تر لاسه کړي چې مکړي ولې دوی حق نه ور کوي به د دنیا د ته متوجي شي باید د دنیا لوی سازمانونه د حقوقي بشر سازمان باید په دې باندې غوكي چې تاسو ولې په دې برخه کې ظلم جای کوي پیسې تر لاسه کړې دي د افغانانو په نوم دې تر لاسه کړې پیسې در سره شته او هغه دې بلا کړې ولی ولی د ډاکټر لماش سخت غلطه استفادہ کړی ولی د یو ډاکټر سپینه چپانته سیاسي اجنډا ته داخله ده دا هغه چې دې چې د پښتنه به د دوی څخه وشي او دوی باید د پښتني په نړیوال سټیج کې جواب وایي یو بل مسالات چې هر کله تر ولکې یو د سیاټوالي په حل کې هغه د خورځواکی مسالې د مشر چمانو څومره ورته دغه مسلې ته پام کړی د چ مخنیوي وکړي ا یو خپل خورځواکی دی یو د خورځواکې لاملون دي ولی خورځواکی مانستر أغلي اول یو مشروم ولی خورځواکی طرف ته ځي په دې برخه کې مختریتیل نظام نه 3.2 میلیونه هغه مشرمان چې اوروني لپنځو کلو څخه کم دي او له خورځواکې سره لاس او غري وان دي مکټفه میراث پته مکتوب څو زر هاغه ماین دي چې لشدیدي خرج وکي سره مخ تي مکتوب میرا سپات دي, دي, دي. په دغه برخه کې دبليو اف پی خپل مکلفیت لري دی هغوی شعار هم داده دا هغوی په هم دغه نوم بودیجت ترلاسه کیده افغانانو په نوم دلته پیسې راوړي دبليو چو خپل مسؤلیت لري مکه خپل مسؤلیتونه مکه په ګډه کار کو کارمروان ده او کوشش موري ده هم د چي دي عوامل ختم کو چې یو لوی عامل ګوري په ما شومان کې چې کوم ما شوم خرج وکي تزي اکثره میندې خپل ماشوم ته د پرموډل لپاره خپل شوه نه ورکی چې بريست فیډینګ مګو تاسو ته بابت کی ورته وایي د پسم ډول سره نه ترسره کیږي لوې لامل ده دا, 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 دا یو ډیر غلط رواج په افغانستان کې عام شوی چې له بازار څخه شوهي ورته راوړه او په خپل وخت باندې ماشوم ته تغذیه نه ورکوه او همدارنګه نو موږ د خلکو سوچ او فکر دا, دا چې صرف غوخي او رز به صحته فائدې راسي او نور خوراک ټول کمزوري دي مو دا دا نو موږ خلک متنوع غذایي نه استعمالوي سبزیجات ډېر نه استعمالوي حال دغه چا ته ټول ارزان غذاده او په اسانه هرڅو ګلاترسي ورتل دي نو موږ به یو کار دا وکړو چې هغه عوامل ته رب لسبوره تړاول لري په دې حق لمګه عامه په هوایي شروع کړي او شروع کوي او دا کمپاین په ډېری تیزی سره موږ مخته بوځو دویمه خبره هغه دي فقر او د بیکاری خبره ده ګوري افغانستان داست یو هواد چې په کلونو کلونو د لسیزو راہیزه دلته د نور هوادونو هغه جګړه او د دوی هغه تطلشي جنگونه چپه وروکی افغانان هغه واقعي افغانان کي نو اوسما او ستا په کوردي روا وخت افغاناني مجبور کړل چې خپل ځان او ناموس خپل حاکمیت څخه دفاع وکړي دغه جنگونه یو لامل دی چې شدلته غربت زیات شي نو زموږ بدا کوشش وي بلکې زموږ د ټول نظام بدا کوشش وي چې دی فقر کچه کم شي خلق ته د کار زمينه برابر شي او خلق ته په داخلي منابع او تخصصي سيستم جوړ شي چې وکول شي چې خپل نارو خپل کورنۍ ته خپل ټولنې ته خدمت وکړي او خپل کمیونټي وګړډي پیدا کړي تاسو وړاندې د چاراني ملي کمیټه یا دونه وکړه شي پرختونونو باندې ګرځاين د رختونونو کې وضعیت په شخصي رختونونو کې څا ډول دی او عامدارنګ تروسمو څمر رختونونه د دلاماله کیفیت او خدمات سمندي تړلې دي ا موګه یو کمیټه جوړ کړې چې د روغتيایي خدماتو د چاراني او ارزونې ملي کمیټه ده د دې کمیټې دنداده چې دوی په خصوصي او دولتي سکتور دواړه ګوري د دواړو په ارزونه کې او په څنګه کې د دواړو چارونه کوي په کابل کې موږ د دې لپاره چې د کابل د ارزونه وکړای شو او وګورو چې دلته په خصوصي سکتور کې چرواندي په دولتي کې چرواندي مګ دولسټی مون اور ته جوړټ دغه دولسټی مون دی خار په مختلفو برخو کې و وغر زیدل چې هاغه لمړنۍ پایله موږ اعلان ته ورکړی چې تقریبا تر 1400 زیات روغتيایي مراکز که هاغه خصوصي ها او که دولتي او که هاغه روغتون او او پی ډي کلینیکو که هاغه درملتون او که فابریکا او که شرکتو دا وکټل شو او دا پایله هم اعلان شوه چې په دې کې څومره برخه غیر قانوني او څومره قانون ته برابر و نرخونه په کوم حالت کې و نو مخترسل زیات روختيایی مراکز تر په کابل کې تړلې چې دوی کوو يم چې سلفي سره د غیر قانوني روان ول نو د تاثره سره ومه نه زکه دوی ډیر ظلم کاو ډیر زیاته کاو موږ داسې لابراتوارونه داسې درملتونونه پیدا کړل چې په هغه کې تاریختي مواد او تاریختي درملې کیو موږ داسې لابراتوارونه هم پیدا کړل چې په هغه کې د مثال په ډول یو ټیسټ د صحیحته الکلائن فاسپټیز وای یا د جګر یا یعنی د لیور یو ځپیټ ټیسټ دغه لپاره د اجراکی یو لابراتوار ته شخصا ځ خپل لاړم دوی نتیجه ورتل کلي وای دغه ټیسټ ما چې پختنه وکړه چې د دې ریجنټ راوخله هغه مواد دغه ټیسټ وربن تر سره کی هغه مواد را تخارکه هغه به هیڅ موجود نه ورسره یعنی لږ نه نتیجه ورتل کلي دوی په څوک وای پر وړاندې دغه کس کسانو موږ ډیره شدید مبارزه شروع کړی هغه خلق چې داسې غیر قانوني کړنې کوي عدلي قضايي ورګا نوته و معرفي کی کلابراتوار لري کابل تشخيصي مرکز وي ک هغه روختونوي ک درملتونوي هغه بتړل کیږي ک دوی جواز هم ولري بیا به هم دوی تدیکار اجازه ورنک او اوس هم موږ د پرو سره روانه ده د ارقام چې ما تاسو ته ویم ته د صرف د کابل ارقام په کلن ولایت کې په هرات کې په بادغیس کې په نور ولایته کې د غلړۍ په تیزي سره روانه ده مخ خپل ولسته ډاډ ورکو موږ د پینان ورکو چې موږ د تاسو لپاره شپوره کار کوو تاسو په مرامتمنوسيږي موږ به تاسو ته داسي سی او سیستم برابر وو داسې خدمتونه برابر وو چې هغه د معیار للاحزه د کیفیت للاحزه پل ورډه چوي او تاسو په اسانه او ارزان ډول وکول شي چې هوتلو سره سي پیدا خلګي واندخته نه بل څه خلري په روخ درملتونونو کې به کیفیته درمال پلور کې په غیر قانوني ډول باندې افغانستان ترول کېږي هتا بیل نخصه خپراته دي درملتون لوري ورکول کېږي غي په وړاندې کوي د کیفیت د تضمین په موخه د تضمین په موخه مهمه ده چې دلته د کواليتي کنټرول برتور به موجود وي هاغه لابراتوار باید موجود وي چې هغه د درملو نه تنه لري درملو بلکې دی غذایی توکو چلنور هوادونو راوړي دي دی هغوی هغه کیفیت او ارزوي هغه تضمین کوي چې آیا په دغه ټابليټ باندې چې لیکلي 500 مليګرام د 500 مليګرام هماغه مواد دي کنه دي کومبل کیفیت ولادي نو په دې مخه باندې دلته لابراتوار منتظر واتم تاسې افسه نه چې تیر نظام په دې برخه کې صرف یو لابراتوار درلود هغه دوی نو جوړ کړی لتهرو نظامونو په میراث دوی تپاتیو او یو لیبوریټوار نشي کولای چې دی هوا پینځه نمونه بلکې شپږ نمونه وسلنه درمل نور هوا د نور ورودیږي غذایي توکل نور هوا د ورودیږي هغه د هغور ټول کیفیت د تضمین کړش مګ به ان شاء الله پټول او ګمرکاتو کې او د ځون په سطحه باندې یو یو د کوالټي کنټرول لابراتوار ایجادو چې ترڅو د درملو کیفیت تضمین شي او هاغه درملتونونه جوړوي په خپل سر باندې درمل فلوري بدون د ډاکټر لنوڅي او بدون د دا ډاکټر مشورې څخه هغه مګ په کله کمنې کړې دي او وس هم د تاسو در رسنیو الله رض پدې غکوم چې دغه کار مکووي ک چېر ته څوک په دې کار باندې ګرشول دی غیر قان قانون نکړنه د بیا چې په قانون کې دوی لپاره کوم سزا ټاکل شوی او هاغه سزا به ورکول کیږي یو مسله دا د چې افغانستان کې د تداوی مسله ډیري خلک ځله دي ته کوي چې پیسې مصرف کړي بهرنی وادونه د لارسې تداوی وکړي په افغانستان کې د دغه تداوی د جوړیدو یا د مرکز د جوړیدو تر خلکو تداوی په سمته وګوسي څه برنامه ورتلري تر څو پوري هغه پیسې چې د افغانستان خبيرون ته وځي دغه مخنیوي وکړي په دې برخه کې ګوري اوله خبره دی باور ده دلته په افغانستان کې د ناروغانو او د رنځ په هني ترڅنګ د رنځ په هانو ترڅنګ یو ډېر لوی واټن ایجاد شوی ولاتې چې دا ولاتې دا چې دلته خلک رټل شوی دلته واسطه په نظر کې نیول شوی دلته خپلوي په نظر کې نیول شوی دلته خلکو سره سم سلوک نه ده شوی او د خلکو صحیح تشخیص او په سم ډول درمان نه ده شوی او یو به بندوباری رامسته شوی دلته هم دې قبل د خلکو باور په دولتي سکتور باندې کم شوي ده د مو کوشش ده چې پرته خلکو د خپلو هغه او دواله باور تر لا سکو او دوی ته ډاډ ورکو چې اوس هغه حالت نه لګ کوم چې مخکي حاکمو اوس په موږ دې تاسو دې هر مریض ک هر چوغوي کاغه هزاروي ک تا جکوي ک پختونوي ک خانوي ک غریب دې هو موږ پختنه کو او ک تاسو یو مشکل وي تاسو کولای شي چې د شپې 2 بجې هم مکتزن کوی تاسو کولای شي چې موږ دروازو پر را ورسیږئ موږ تر معینت تر وزارت پر را ورسی خپل شکایتونه موږ سره ستکې موږ به تاسو لپاره کار کو خدا چې برنامه ته لرو ګوري موږ اوس هم کار کړای مګ دی وزیر اکبر خان پورتون کې دی ارتروسکوپی او ارتروبلاستي چې دا دی دی یو ډېره مهمه فوق تخصصي څانګه ده پورتوپېډي کې د هډوک په برخه کې مخ کې دلته نه و مګ هغه په دې کې کوم امکانات هغه فعال کړ همدارنګه مګ یو ماشين په تجربه ویدل ول سره لی یورپي هوا څخرا وړي چې اوزون تھراپي ورته وای هغه دا سې یو ماشين ده چې د ډېرو ناروغیو درمان بغير له درمانو بغير له عملیات بغير له درد کولای شي هغه میکانيزم ډېر وګډ چې اکسیجن دیننه په بدن کې په اوزون بدلي بیا څنګه دا تاثیر لري نو دا سټیکنالوژي نه مرا وړي او به ګورو تجربه وک وکړي چې څه نتیجه ورکله موږ به هله لرو چې پلان مو د چې ټولو روختونو هو غروختونو تجربه وکړي تخصصي بر خلته موجوده وی غوته به د وسایل مونږ ورکو او په مجموع کې زموږ پلان دا ده چې د زون په سطحبه موږ ان شاء الله سې یو فوق تخصصي رختون او د ولایت په سطحبه به یو تخصصي رختون ایجادو دلته به د خلکو به ورزيته او د کمیټه تبډیر کار نه کو ډیر کار به کوي په کیفیت تکو یان دیو مسؤل کاسپتوګو باندې خلکو ته افغانان ته دا ډاډ ورکوي چې روس تل دی به افغانان ته دواوی لپاره به هرتني شي ان شاء الله ډیر زره هرغه وخت را رسیدون کې دا, رسی دا چې تاسو مجبور نه وئی خو لکه مخ کې چې ما اشاره ورته وکړه هر پلان وخت ته ضرورت لري مالی منابع او ته ضرورت لري موږ متحد یو موږ په دغه کار بندکار شروع کړای دا شپه او ورځ له مختلفو برخو سره حتی له ملي تجارتونو لړېوالو تجارتونو سره پړی کېږي هغوی مودې ته اړيستلې هغوی متشوق کړي چې را سي دلته سره ماي گزاري وکړي دلته په دغه برخه کې کارو کې دلته داسره وختونو نه اجازه شي چې ما دې سرطان ناروغ د رادیو تھراپی لپاره هندستان او پاکستان او ایران او اروپا او نور هیوادونو تر اړه کې د تلته کاروش ما د ګردو هغه ناروغ چې دوړه ګردي یا یو ګردي لاس ورکړي او یا هغه ناروغ چې هغه په دغه برخه کې هم ډیالیز یا د وینې صفوالې د ماشين په طریقې د ماشين په واسطه ضرورت ورته لري هغه به دلته وشه یعنی کوشش مو دا د چې یو کیفیت ته کارو دختنن ایجاد کو فوق تخصصي څنګه جوړي و دوم درجه کې هغه کپسیټی بیلډینګ یادي ظرفیتونو ارتقا ده روختون خو به جوړ شي ډاکټر نوی نو سبای کې مګ کوشش ډیر دا کوم چې هغه ډاکټر صاحبان چې هغه متخصصین دی غوی بیت سپیشل سپیشلټي یعنی خاص تخصص په بل برخه کې واخلي په دې برخه کې مګ مختلف هیوادونو سره اوس هم پړی کوي او د څورې مخ کې هم موږ یو مجلس په د بهرنوي چارو وزارت کې چې ترڅو موږ یو شمیر خپل افغانان ډاکټر صاحبانو له هوا دونو ته ولي ګوچې هغوی حالت فوق تخصصي زده کړې وکړي او راشدل ته افغانان د دوی څخه برخه د دوی څخه ګټه پورته کړي او هغه متخصصین چې ووسف بهرنوي هوا دونو کې ژوند کوي او ځکه کډرونه متلي او غوی باندې داغه کوچ راشي تاسو د مغرونی تاسو د مکس سرسترګي تاسو د خاوري بچاني تاسو د هوا د بچاني د هوا د موږ او تاسو یو مشتراک کړه 포 موږ او تاسو ټولو باندې حق لري راځي دې هوا دي آبادې لپاره دي هوا دي راځي لپاره یو بل الله سور کو کارو کو له خارجي ميډيا څخه دي امریکا لو پچو تبلیغات څخه هم متاثر کېږي دلته هیڅ خطر نشته افغانان د ټولو ګټ کوردا ټول کولای چې دلته ژوند کی په آرام خوشاله سولېزه فضا کې اسلامي امارت هیڅ چاته هیڅ نه لري دروختیا برخه خو بیا یا غیر سياسي برخه ده کچیر ته یوچا پته وروخه په निजामي برخه کې هم تا به باتر سره کړې وي غوې ته لا مشکل نشته تاسو ګوري د چلو سره وبستريز رختونې دي سردار داود خان رختون ټول ډاکټر صاحبان निजामي خلک دي څوک جنرالان دي څوک ډګروالان دي غو وسو نیمک په څنګه کې دي په تیر نظام کې هم هاغ درې شپزان کې وسو هم هاغ درې شپزان کې په تیر نظام کې هم دوی دي مجروحینو تداوي کوله وس هم کې او موږ په تقديره او يقيناسه لخپل خلکو سره لخپل افغانانو سره لخپل کډرونو سره به کچ مینه لرو او هله مداده چې خپل هوا ته راستنه شي دلته راشي نن هغه وخت نه چې تماشم چې غختتاف نن هغه وخت نه چې لطاته خڅوک د دند په مقابل کې رشوت واخلي نن هغه وخت چې نن بیکار اهلکار تاسو پرل کیږي او دغه پروسه پړې رخصا ول سره په تدریجي ډول سره روانه ده تاسو ګوري روزانه زمونږ د هوا مختلف قشرونو کابینټره داخليږي زمونږ د هوا د مختلف اقشار سره خلک راځي دندې تر لاسه کوي او کارونه په ایل کړي د لو دوی څخه هم هله داد چې دوی د دلتراشی اسلامي امارات له هیڅا سره بدینه لري او ټول خپل افغانان بولو کغه هرڅو مینسیپ یو رسته پښتون په توګه وانه او وغواړو په پښتمه غواړم چې یاوتاز خلګان د خبرتیا په څرګندوي د خلکو روایت هم داري د کورونا وکسین د نړیوالو هوادونو لوري افغانستان ته پرسته کم نه وندې شهيد وڅرار رسیدي راغله د یو جن هوادونو اعلان هم ديري کړدي څډاول <سؤال> جکاغه تاریخي تیریږي خلګي <سؤال> اخلي نه اخلي خلګو ته تطبیقي کنا د ساتنې ډول څډاوله موږ سره چوس کوم وکسینو نه دی هغه ساينو پار هم وکسین د چنل <مسؤال> هواد څخه څه وخت مخکې یو ملنډوزره ور رسید 2 ملنډه بلور هم په نږدې وخت کې را ور رسیدي دغه سې دی هندستان له هیواد څخه 500002 واکسین راغی دغه سې له نور هیوادونو څخه دغه مرستې تر سره شوې دي او یو شمیر هیوادونو په شمول دی امریکا هغه هم جمله کړي د چې دی کورونا واکسین په افغانستان افغانانو سره مرستې کوي په دې برخه کې دغه واکسینونه را لیګي موګ د دې لپاره د دي ساتنې ډېر ترتیب لرو مو کول چینونو لرو دي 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 او د دې د ساتنې لپاره مو ګل کوم مشکل سره نه یو مخسیوی تر دې د ما او د واکسین پروسه پډیر خډوال سره په ټولو ولایتونو کې روانه ده خلک په ډیره علاقه سره په ډیر شوق سره راځي اوکسین تر لاس کوي مافي تر لاس کوي او دی وکسین د تطبیق په پروسه کې موږ تر اوسه کوم مشکل سره نه یو وکسې ډیره ژاته مننه کوم ان سب چې واخمره کړ کور مودان خوشاله اوسه لاته سو قدر منو لیدونکو موږ ډیره ژاته مننه چې تر دې د موضوع مونږ مالتي او کړ تربیه خو وخت